دا پل عظیم قائد مفکر اسلام امام انقلاب شیخ الحدیث و شیخ القرآن حضرت مولانا فضل الرحمان صاحب قائد جمعیت العلماء اسلام داغه متعلق دا اوسو شعرونه ز پیش کوم او ټولی دنیا ته می دغه یو اپیل دی چې د پشان یو شخصیت تیرا پیدا کی دا نظم هر لفظ او د دې نظم هر بند خپ غور سره ووري چې نر قائد فضل الرحمان دیوبندی مولانا منطقی فلسفی حکماتی مولانا منطقی فلسفی حکماتی مولانا نر قائد فضل الرحمان دیوبندی مولانا منطقی فلسفی حکماتی مولانا منطقی فلسفی حکماتی مولانا پسینا کیے دا پاک اللہ کلام کھول دیا ہم قاری دے پرید رب دغا انعام کھول دیا وارث داس دو نبی خیر الانام کھول دے مجاہد او صوفی تبلیغی مولانا منطقی فلسفی حکماتی مولانا منطقی فلسفی حکماتی مولانا نر قائد فضل الرحمان دیوبندی مولانا منطقی فلسفی حکماتی مولانا منطقی فلسفی حکماتی مولانا شمحران چی کالا درس د پا قرآن ورکویا مفسر پزان حیران کلی چے بیان ورکویا دا حدیث درس کالا پا میدان ورکوی ماشاءاللہ وایا چیل ولی بخاری مولانا منطقی فلسفی حکماتی مولانا منطقی فلسفی حکماتی مولانا ماشاءاللہ وایا چیل ولی بخاری مولانا منطقی فلسفی حکماتی مولانا منطقی فلسفی حکماتی مولانا دیدا فقی مسائل ورتا از برخ کو لیا ہم سنت د جبرائیل یہ دی پسرخ کو لیا دا اوصاف دی دا مفتی محمودی گرخ کو لیا دے نحوی اصولی او صرفی مولانا منطقی فلسفی حکماتی مولانا منطقی فلسفی حکماتی مولانا نر قائد فضل الرحمان دیوبندی مولانا منطقی فلسفی حکماتی مولانا منطقی فلسفی حکماتی مولانا معقولات عشارہ کی پو تحقیق پوہ دیا دا جوہر عرص پا فرق خامیق پوہ دیا پا نسبت و لا نسبت کی خداقی پوہ دے دیکھا بر پا جزیے او کلی مولانا منطقی فلسفی حکماتی مولانا منطقی فلسفی حکماتی مولانا نر قائد فضل الرحمان دیوبندی مولانا منطقی فلسفی حکماتی مولانا
منطقی فلسفی حکمتی مولانا پا قاضی سلم تہذیب و حمداللہ باندے پا ابطال دا جزی لایتا جزا باندے پا صدرا پاس باد حویلا باندے دیکھا بر پہاوی او محوی مولانا منطقی فلسفی حکمتی مولانا منطقی فلسفی حکمتی مولانا نرقاید فضل الرحمن دیوبندی مولانا منطقی فلسفی حکمتی مولانا منطقی فلسفی حکمتی مولانا سبا وایم دا منطق واڑا کلیات پی جنیا داسخ کلی فضیات مواجہات پی جنیا تو لغات اصطلاحات استغارات پی جنیا داس علمی میراث علمی معانی مولانا منطقی فلسفی حکمتی مولانا منطقی فلسفی حکمتی مولانا نرقاید فضل الرحمن دیوبندی مولانا منطقی فلسفی حکمتی مولانا منطقی فلسفی حکمتی مولانا ہم دے پوہ پا حکمت عملی باندے داسی من پا حکمت نازاری باندے تہذیب الاخلاق سیاست مادانی باندے پا تدبیر المنزل عملی مولانا منطقی فلسفی حکمتی مولانا نرقاید فضل الرحمن دیوبندی مولانا منطقی فلسفی حکمتی مولانا منطقی فلسفی حکمتی مولانا وی قاری اعظم پا علم الہی پوہ دیا پا علم مناظرہ اور ریاضی پوہ دیا پا حکمت نازاری کی پا طبعی پوہ دے قریب جولتا نازار فاروقی مولانا منطقی فلسفی حکمتی مولانا قریب جولتا نازار فاروقی مولانا منطقی فلسفی حکمتی مولانا منطقی فلسفی حکمتی مولانا نرقاید فضل الرحمن دیوبندی مولانا منطقی فلسفی حکمتی مولانا منطقی فلسفی حکمتی مولانا منطقی فلسفی حکمتی مولانا دا احسان اللہ فاروقی پاواز دا نظمنا پاواز قاری رمضان صابر او مفتی فرید احمد صاحب خطیب جامع مسجد حسنین ڈکشول او یقیناً دا کفر پا خلاف دا دی امریکی یہودیانو ایجنٹانو پا خلاف چې پدی جهاد کې مونږ سره څوک هم برخه اخیستل غواړي نو د قائد فضل الرحمن نبیعتو کوي او د دې کفارو د دې يهوديانو او د يهوديانو د دغه ایجنټانو لارې بند کوي. الله رب العزت ته زمونږ او تاسو د ایمانونو حفاظت وکړي. آمین ثم آمین.